شاعره ستانه د ظلمونو قصه څنګه هېره شوه شاعره ستانه د ظلمونو قصه څنګه هېره شوه ستانه د وینو د رودونو قصه څنګه هېره شوه ستانه د قام د پریادونو قصه څنګه هېره شوه او ستا د زخمونو د دردونو قصه څنګه هېره شوه نو ته خو لګیا یې غونډه زنه تور زلفان یادوي ته خو لګیا یې غونډه زنه تور زلفان یادوي ته خو لا اوس هم سرې سرې شونډې د جانان یادوي او ته خو لا اوس هم اننګي او تور چشمان یادوي او ته خو لا اوس هم خپل مین زړګی نادان یادوي نو هوش دې په ځای کا هوش دې په ځای کا د پښتون د سر سودا شوې ده ستا په وطن کې خو قصه د کربلا شوې ده دلته د ظلم او د جبر انتها شوې ده او دلته په هر کور کې ویرونه او جړا شوې ده نو تاله د قام په درد او غم باندې غیرت پکار دی تاله د هرې پښتنې پیغلې عزت پکار دی او تاله حیا پکار ده تا کې شرافت پکار دی او ماله حیا راځي خو تا ته نصیحت پکار دی خو که ته هوښیار نه شوې نو دا وطن به اور واخلي که ته هوښیار نه شوې نو دا وطن به اور واخلي بل څوک به راشي او حیا به مو د خور واخلي که ته هوښیار نه شوې نو دا وطن به اور واخلي بل څوک به راشي او حیا به مو د خور واخلي او یا به دا ګل غوندې وطن رانه په زور واخلي نو بیا په وینځلو نه سپینېږي څوک چې تور واخلي نور د چا زلفو لونو لونو کې ټالۍ مه وهه د ادم خان غوندې په غرونو کې شپېلۍ مه وهه د فحاشۍ بل شوي اور ته د جولۍ مه وهه او د قام بې درده مشرانو ته لکۍ مه وهه ځان کې جذبه لکه خالد او ابدالي پیدا کا په پښتنو کې محبت او ورورولي پیدا کا په نوي نسل کې پښتو پښتونولي پیدا کا نو یو څو ډمان چې د پښتون د کور حیا وباسي دا چې فلمونه په بربنډه په ګډا وباسي او په څو پیسو باندې جامې د خپلې نیا وباسي او دې فحاشۍ ته چې زه ګورم زما ساه وباسي که ته پښتنې ته خپل عزت ووایه په فحاشۍ او بېباکۍ باندې لعنت ووایه او خواږه شعرونه د وطن د محبت ووایه د پښتنو حجرې جرګې ته ثقافت ووایه نو ته لیونی شوې چې د سرو شونډو نه جام جوړوې ته لیونی شوې چې د سرو شونډو نه جام جوړوې ته لیونی شوې بدنامي چې د خپل قام جوړوې او ته لیونی شوې بېعزتي چې خپل مقام جوړوې نو ته خو شهبازه تو خو شهباز یې خو په تا پورې نوکونه نشته ته ازمری یې خو په خوله کې د غاښونه نشته او ته خو جنګجو یې خو په سر کې د ښکرونه نشته خورشیده ستا به شاعري زړونو کې لارې وکړي او یو ورځ به راشي د پښتون وینه به دارې وشي